مکې نه د ابو جهل د سالاره اعلان دی، لخکر را روان دی او ان قریب په مدینه حمله کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم اعلان جنگ وکړ او وی فرمایل صحابه ته چې تاسو هم تیار شئ. بای سامان د جنگ شتا؟ صحابه وی چې یا رسول الله اته توري دي او دوا سونه دي، نه نورې تورې شته او نه نور اسونه شته. مرګري څومره یې؟ وې 314 کسان. بس دغه 314 فوج دی، اته تورې دي او دوا سونه، نور څه نشته. وې صاحب نور څه نشته. وې بسم الله چې دوی روانيږي، یو دو ماشومان په منډه منډه رااله، د یو عمر دی 11 کاله او د یو عمر دی 14 کاله. معاذ او معوذ نامه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپو کې غړي چې جی مونږ ته اجازه تو کې چې مونږ هم جهاد ته لاړ شو. حضور علیه السلام ورته داسې ګوري چې تاسو خو واړی په تاسو لا جهاد فرض نه دی. هغه وی چې مونږ واړی خو یو چالو شو، تاسو چې اعلان د جنگ وکړ نو زمونږ مور په جړا ده، ځکه چې زمونږ پلار مړ دی او زمونږ مور وی چې ښا په قیامت کې به د بدر د شهیدانو ښځې برید تاوی چې زه د پلانی شهید ښځه یم او زه د پلانی شهید ښځه یم، کاش چې نن زما میړم ژوندی وی او هم بدر له تلی وی ولته شهید وی چې قیامت کې زم د هغه ښځو په صف کې ولاړه وی چې د چا خاوندان په جهاد کې شهیدان شي. خو مور مونږ ته ووی چې پلار نشته او تاسو ځئ، دواړه واورئ، که ګولۍ په سینه کې ونه خوړه او په ملا کې وخوړه نو ما د خپلې سینې فای نه دي در بخلي. ځئ به او غشي ته به سینه نیسي. حضور علیه السلام ورته وفرمایل چې داسې وکئ چې تاسو کې چې کوم لوی مشر دی هغه دې لاړ شي او دا کشر دی د مور خدمت. کشر وی چې نه یا رسول الله زه د مشر نه ډېر تکړه یم، دا مشر دې پاتې شي زه به لاړ شم. حضور علیه الصلاة والسلام ته خوند ورکړ. وی ښه ده که نه تاسو دواړه په پرزولو ورشئ چې تاسو کې کم تکړه دی به واستو. دواړه په پرزولو ورغلي دي او غیږ په غیږ دي. نو دا کشر دی مشر ته په دې غوږ کې وایي چې لالا تا ته ښه پته ده چې را پرزولی خو دې نه شم، ځکه چې ته لوی زه وړوکی یم، خو ستا دې په خدای قسمي چې ته په خپله ځان راوغورځوه چې رسول مام تا سره ولیږي او که ته لاړې او زه پاتې شم نو زه به تباه شم. مشر ورور یې په خپله ځان راوغورځولو. حضور علیه السلام ورغی او دواړه یې په ملا وټپل او ورته ویل ځئ الله دې ستاسو دواړو نګهبان شي. وړې وړې تورې ورسره دي، منډې منډې منډې. تقریبا مدینه منورې نه 100 کیلومتره بدر لري. هغه د بدر میدان چې کوم ځای خاص جنگ شوی دی ما لیدلی دی. دا حاجیان صاحبان په لاره تېرېږي، هغه ته اوس خو ښار جوړ دی، لوی بازارونه دي، بنګلې او ځایونه دي. او ما هغه خاص ځای چې کوم ځای جنگ شوی دی او کوم کوهي کې بیا د ابو جهل دي لاشونه کل هم کاڼي شګې او ریګ بیابان دی، شین بوټی نه ښکاري چې سر ته لاندې کیسه. په دغه مقام ته چې صحابه مو رسېده د ابو جهل لښکر هم راورسېد او جنگ شروع شو. د روژې میاشت او صحابه 80 میله مزلم کړی دی، روژه یې نیولې ده او روژه یې نیولې په څه ده؟ یوه قجوره په 2 کسه نیمه کړې ده، نو نیمه یو خوړلې ده او نیمه بل خوړلې ده، په دې رنګ یې روژه هم نیولې ده. او د بتکي اوبه یې څښلې دي د ډنډو ګرم، نو روژه م ده، د اړ په شکال میاشتم ده او د عربو هغه ګرمیم ده، پناه په خدای.
او جنگم شروع دا عبدالرحمن ابن عوف په خوا کې دی ماشومان را منډه کړه چې دې دلته ابو جهل کوي ویا مخامخ پس پیناس چې سو ورمنډه وې دنا زمون محبوب دمر تنگ دی پیرا په ولاړه و دا غي په خپو کې ورننه وته ورته ابو جهل لعینا او د محمد رسول الله دشمنا ابو جهل ورته داسې کوس پاس ګوري و تاسو کې اما شومان ورته وي مونږ د محمد رسول الله غلامان و مشر کشر نه لري و زمون مشر الله دی او کشر زمون محمد رسول الله دی و یریږي نه زه خو دې وخت کې جنگي جرنیل یم د بدر د میدان نو ما شومان ورته وي چې یاره शरीयत क्या है दुनिया में फकत अल्लाह से डरना शरीयत क्या है दुनिया में फकत अल्लाह से डरना रसूल ख्वाजा कौन है इनकी इज्जत पे कट मरना अबू जहला शरीयत से शदे पर दुनिया के दाला यरा पजड़ के पैदा कवल शरीयत वही सता जे तो खुदा यरा दी पड़ के पैदाश देते शरीयत दादन چې پاکستان ته لری لری ناره وي یری د دې پړ کې د خدای یاره نشته د خدای خوف نشته د خدای یاره دې پړ کې رااله هغه کار به نه کوي چې په کوم خدای خپکی نن تاسو پاکستان کې وګورئ خوف خدا ورک بلکې لوی ظلم چې ستا په دې ملک کې کوم کیږي لوی ظلم حکومت په توپه ولا حکومت پرېدا قوم او عوام چې کوم لوی ظلم کوي قرآن غوندي قانون پروت دی او دوی د ژوند فیصلې د پیرنګي قانون ته وړي لوی ظلم چې مونږ کوم یو جماعت او یو مدرسه یو محله او یو کلی او یو کنده یو ډله او یو قوم به تاسو اونګورئ چې هغه جماعت ته یا مدرسې ته راغلي چې زمونږ او د دې دا تنازع ده زمونږ په دین فیصله وکړي ګورئ چې امید او کم مولا دی او کم یا دی او که شیخ دی او که میخ دی او کم اجي دی خو چې ګړبړ پیښ شي چې ګورئ تاڼه کې بناست تاڼه د پیرنګي د قانون ځای دی کچری د پیرنګي د قانون ځای دی او جماعت دا د خدای د قانون عدالت دی جماعت ترا دا ګټ او بیلات خو سر دی ورکشا ګټ او بیلات خو په کچرو کې مشتا په تاڼه کې مشتا الته به یو ګټي او بل به بیلی او جماعت ته چې د قران فیصله تراشي چې کوم په حق یا به وګټي چې تاسو خیال راځي تیر ورځو کې یو سړی را ویل یو مولا می فیصله کړی دا فیصله غلطه کړی مالسی کړی چا تقریر راته وکړو نو ما ورته چې ته ویل زمارونو خدای به خو باسم ما په شریعت نه کوله خوارونو آرامیانو می شیخان غوندې دي اول شریعت ته لاړ اسړی اوس دا زموږ خلک دا بني آدم نه چا تقریر راته وکړو نو مولا دا یو ظلم کړو چې هغه مال روپۍ کې 14 سنې دا بل سړی کېده او یو دوانې پکې بیا هم دته پرېښې مال که زه اوس قاضي قضات وی نو ما به اول دا مولا وجلی ویل ولې مال دا دوانې هم ستا نه کېږي ظالمه دا یې در سره زیاتې کړې 14 سنې دا پردیه ډېر ټاپو خراب شو دی راغلی و چې ګینې دی اوچت پاسېدو لا دا زموږ د ملک تاسو وایئ چې دا پاکستان کې څومره خلک مړ کېږي او کوم خلک د ژوند فیصلې د پیرنګي قانون ته وړي او د مرګ نه وروسته دې خلکو پسې مونږ قرآن وایو په قبر ورته تبارک الذي وایو لله ما فی السماوات والف لام میم ورته وایو ته وایې چې دا کلمات بلاندې قبر کې دې سړي ته څه فایده ورکړي د چا چې په ژوند د قرآن سره دا
که تاسو خیالو کې به د روژه کې دا خلک د 3 شپو ختمونه خاص کر په دې غرونو کې 3 شپو کې حافظانې ودرولي څوک په 21 شپو کې کوي څوک 15 شپو اوس ته سوچ وکړه چې په 3 شپو کې د کم کلام حافظ پسې واورې تاړه کې دا خیال کړی دی چې راته ښکاري چې د قرآن هم دا مطلب دی چې په تراوو کې حافظ نه واوره بس نور دې چې څه خوښه ده هغه کوه نه د شپې د قرآن واورېده او سهار دې چا سره سوک سفېړه وشو او بجای د جومات د تاڼې ته منډه کړه دا د شپې قرآن به په تا ګواهي چې بېګای زه اورېدلی وم او سهار یې خپله فیصله د فرنګي قانون ته یوړه دې ته عزیزانو سوچ قوم د قوم تباه دی او ملک د ملک تباه دی حکومت دی هغه ظالم دی د قوم او د دین سره لوی ظالم چې دی د 40 کالو را روان حکومتونه کوم حکومت چې په خپل دور کې د قرآن قانون په ملک کې نه دی جاری کړی دا بدبخت قوم هغه حکومت پسې بیا ارمان کوي هغه حکومت پسې بیا افسوس کوي ضیاءالحق به سبا لاړ شي موږ به ده پسې جاړو چې آی های ډېر ښه سړی و ځکه چې په 10 کاله کې پاکستان کې قرآني نظام نه و راوستی نو ده پسې به موږ خو دا یو ارمان به کوو یو ارمان که هغه د کفن کش کیسه درته یاد دی چې سړی و مړی به چې وشو د شپې به ورغی او قبر کې به یې کفن وویستو زوی زوی وی بچیا ډیر ګناګار هم سبا کیږي ول پلان خدای راستي چې په خلکو دی وبخم بخم به چې پلار مړ شو زوی به د شپې مړی نه کفن مو وستو په کونه کې به ورته موګم ټکوال خلکو ویل پلار خدای په جنت کې داس د خنزیر بچی ته پاتې ده خور سره دا کار دا یو ارمان وکړو چې خدای دې بلا نه خاطر شوی خو چې تیر نه خدای هغه نه خواغه خو او خدای هغه نه خواغه هغه یو کیسه ده چې یو ډاکټر یو سړی ملغلره بیا پوهېږئ په خبره روژه خو هم نه ده نن سبا هم خدای دې خیر ملغلره بیا مونته نو زر زر یې وینځله په وله کې چې وینځله یې چې پاکه شي اتې د لاسه وغورځېده اوبو یې سړی ورپسې لیونی شو چې هی دا خو ډېره قیمتي ملغلره وه او داسې وشو لیونی شو سرسام شو کور ته راغی پاکې نه پلیته ښه وه پاکې نه پلیته ښه مور وی څه چل دی بچیا پاکې نه پلیته ښه وه مور چې دته وکته هم سرسام شو هغه هم چغې والې پاکې نه پلیته ښه وه پاکې نه پلیته یعنې هم ګنده ښه وه وینځلی به هم نه چې رانه اوبو نه وړی بیړی کور مالت خلق راله دا څه چل دی مور او زوی دواړه چغې وهئ پاکې نه پلیته ښه وه دوی ورته کنځلې کړي چې کنځلې کړي دي کور والا هم سرسام شو ویل تپوس نه تپوس ښه تپوس نه تپوس هم په کور کې ناست یو دا چغې وي تپوس نه تپوس ښه عام سرسام کم یو چې یو بل ته ګوري سمسار د پاکستان ته تاسو خیال کوئ ټول سرسام شي نو نن د یو سړي بیان دی په اخبار کې چې پاکستان حکومت را سره کومې وعدې کړې وې نو یې لا پوره نه کړې ستاسو د مشر بیان وایي داسې پوره یې نه کړې مال پاکستان چې څوک غوطه کړي دي په سمندر کې نو هغه تر قیامته پورې به لاش هم نه راوځي پاکستان ته ګوره د پاکستان وعدو ته ګوره وایي ابای مې لیونی شوه په تورجمي باټینګ غواړي د دې وعدې 40 کاله وشو چې هر حکومت راغلی دې وعده د اسلام راوستو نه ده کړې په دې ملک نه ده کړې د 90 ورځو په وعده ضیاءالحق راغی او 10 کاله په دې تېر کړ اسلام او نظریه او اسلام او قرآن او قانون او شریعت او بنچ او هایکورټ او سپریم کورټ 10 کاله په دې تېر کړ تر نن هغه خبره نشته کړې
څنګه مېوي اسې جایوي څنګه قوم یې داسې به در باندې حکومت راځي. دا هم ستا او زما د کور خبره نه ده، دا د پیغمبر خبره. کما تکونون یؤمر علیکم، څنګه چې یې داسې به امیران در باندې راځي. چې دا څنګه قوم دی که تاسو ښه حکومت په خپلې زندګۍ کې ولیدو او مړم نو راشئ په قبر مې متیازې وکړي، په خپلې زندګۍ کې به نه ګورئ. دغسې کوڅه ډب به درنه جوړي، کله به ښځو پسې منډې وهئ، کله به اجړاګانو پسې منډې وهئ، کله به خنساګانو پسې منډې وهئ، کله به ممبرانو پسې، کله به چا پسې منډې. دا د غلو جمعداران چې جوړېده دا کونسلرۍ، دا د کمیټۍ، دا د چواریانو جمعداران، دې دپاره تاسو سال جوړ کړی ځان ته خیال په دې کوڅو کې، په دې لارو کې، او هغه چغې، هغه سورې او هغه غدا، تاسو سال جوړ کړی. دا څه قوم دی؟ د دې څه ضمیر دی؟ د دې څه ایمان؟ عزم والا قوم پکاري، مضبوط ارادې والا قوم پکاري. نبازیت چې کوم قوم کې نو، هغه قوم ښه ورځ نشي کولی. تاسو به وګورئ دا کور وارثان لاړه، ډاکټر یې راوستو چې دا هلکم سرسام دی او دا مور هم سرسام ده، پاکې نه پلیته خوا ده. ډاکټر راغی داسې چلې په دې هلک وکړو چې او په مور یې چې دا خبره یې تې هېره کړه. چې تې هېره شوه نو ډاکټر ویلې پیسې څومره کېږي؟ ډاکټر صاحب ویل 100 روپۍ. اول په تاسو خدای عظیم عذاب د ډاکټرانو نازل کړی، څه خدای پیژندلی، 100 روپۍ فیس. 100 روپۍ هلته دې د 50 یا د 10 یا د 20 مزدوري کړي، هلته د ماشوم باندې الټی دستونه لګېدلي، 100 روپۍ فیس. اوس به دا د ماشومانو مور ولا خرڅېدله به 100 روپۍ ورکوي که کې به څه. دا قهر در باندې نازل دی که دا قهر دی خدای په حکومت نازل کی چې لږ سوچ خو که بدبخته. ابل اور دلته اړتال دی، یو ماشوم دی 5 میاشت دستونه پې لګېدلي، الټی دی، اسپتال ته بوتلی وی زمونږ اړتال دی، مریضان نه ګورو. تاسو په ایمان ووایئ چې دې ملک له د خمیني غوندې انقلاب په کار دی که نه دی، چې رانه یو ژوندی پاتې نشي. زما مریض درغی هغه مړ کېږي او ته وایې زما اړتال دی چې دغه وخت کې په دې اسپتال کې څومره وی او دا ګردنونه مې ترې وډاو کړي. ستاسو په اړتال د پیسو دپاره دی، تنخوا دپاره دی، مطالبه دې څه ده؟ په دې اسپتالونو کې تاسو څال جوړ کړی، په ټپ وړاندې شئ. دې اسپتالونو کې خو د شپې وګورئ چې څالي. دا قوم ړوند دی، دا خلک ویني نه چې دلته څالي. ستا اړتال دی ته زما مریض مه ګوره. دا زمونږ ملک دی. نو زما عزیزانو زما 100 روپۍ فیس دی، ورته وی دا 50 والا 50 به بیا در. هغه وی نه ماله پوره 100 راکړه. وی ښه سبا راشه ډاکټر صاحب، نو بیا به 100 در. ډاکټر لاړو، دغه ترور یې تپوس وکړو د دې هلک نه چې بچیه دا په تا څه چل؟ ویل ولې ترور؟ ویل دا تا چې وی چې پاکې نه پلیته خوا. بیا ور یاد شو، چې بیا ور یاد شو، بیا یې چغې کړې پاکې نه پلیته خوا. مور هم چغې کړې پاکې نه پلیته خوا. پاکې چې سبا ډاکټر راغی چې ورته یې کتلي خو بیا هغه چغې وایي. ډاکټر چې ورته وکته هغه هم سرسام شو. هغه وی یاره 100 نه 50 ښې وې، 100 نه 50 چې پرون مې 50 اخیستی وی، نن خو مې 50 هم لاړې. پاکستان دې دغه شی دی وروره، هر یو چې راشي بل وخت ده نه خو بل خو چې هغې نه راشي وخت ده نه خو بل خو 100 مې څه غوښتې چې 50 هم ورپسې لاړې. دا زمونږ ملک او نور به ګورئ او تماشې به د ځان کوئ. دا تاسو دا شیخان حاجیان صاحبان ګیرې مېرې پرېښي دي، په دې کار نه کېږي. والله که په دې راټینګ کړي، په دې نه خدای راستي که جنت راټینګ کړي. زمونږ دا ګیرې دي، دا ډیلې دي، ډیلې دې نه د ولو واښه ښه دي، واښه دا زمونږ ګیرې دي، دا ډیلې دي، ډیلې. یو طالب نه یو خان تپوس وکړ، طالبه دا ستا ګیره ښه ده که زما د سپي دا لکۍ ښه ده؟ هغه خان خدای راستي که خبر یم چې ستا د سپي لکۍ ښه ده که زما ګیره ښه؟ ویل ولې؟
ویل کدی ګیری ایمان تیر کو خدا ګیر استاد سپید لکای نه خدا او که ایمان تیر نکو نو بیا استاد سپید لکای ته خدا کدا لک ایمان تیر نکو نو اسه د خدای په قهر اخته په مخم غز غز واخه ولاړ دي عزیزانو چې د ایمان تیرولو درد پړه کې نو په وخت مخ باندې پاکي وها په دې کار نه کی چاګیره پرېخه دا په دغه پتا باندې چې دا د ګیره مې پرېخه کنه جنت پدې کې نه ده چا دومره مسواک په جیب کې ټومبلې دا دا کنه چا چوک ته جمعې منزل راغی مصلی پوګرا چولې دا دا کنه دا نه کیږي ماما روجرالا دی خو وګورئ کم ځای کې چې اوسېږئ کم ځای کې التبدا سے نرے نرے ډوند لګے جیسے نہ چې مل په شربت روجه ماتو مده چا روجه به شربت نه ډوند بلګے ز پېشمنی ترکاری سره روټای خورم اسنه چې سو پسپور روټای روجه ونی سي کياو سړی په نهار روجه ونی وا اټول کله او ټول کنده با الله په جهنم کې پیاچي تا په شربت روجه ما تکړه او تا ته پته و چې د پلاني کور کې شربت د ګړیم نشتا یو خدا چې خبر نه کم ځای چې اوسېږي هلته بزان خبره پلاني کور کې پته وکړي ښځې ته به وی لور ته به وی زوی ته به وی ورشه بچیه ته د هغې کور کې وګوره ماشوم به ورولېږي چې په میز ورکړه یا په کټ کې شربت یا دچکه یا ګلاسونه څه پراته دي پیکوړې اغستې دي که زما دې په خدای قسمي چې یوه قجوره دې چاله ورکه ورو جماعت یې دې وله ورکو د یوې قجورې اجر به د احد د غر عمره ستا د نیکۍ په تله یوې قجورې نه خانان مانانی مازدیګر کې د دنیا نعمتونه په مزدار روجي نیسیم نه دا زنتلا کې ټول روجه خواره دي ټول په دې ورځو کې اول لس پنځلس کسانو مانه تپوسو خو خیر مانه اکثر یریږي پوهېږي چې دی داسې کافر استن سړي ته ووایي چې بیا ته به پرې راشي جی ما ته تکلیف دی روجې بچیه ته څه دنده پرون دا بالا منی بینک کې رانه یو تپوسو وی جی دا روجې فطرانه څومره ده مال ولې وی لږ زیات مې ټیک نه دی داسې ناپړي ته مې ورته وویله چې په دې ممبر یې اوس ویلی نه شم وبه مال چې صحت یې ټیک نه دی په وخت ښځه هم پرېږده ځکه چې د کوم سړي صحت ټیک نه وي هغه ته ښځه پرېښول پکار ته د ښځې حق نشی درکولی د الله بس داسې شو چې روح دی سنډا عمره غټ یې ورته ویل چې ما د روجې کفاره څومره دا ورته چا مولا خودلي او خان ستاسو رنګم ښه نه دی او رنګم ډېر دغه دی وخورئ روجې او بیا د خیره چېرته ونیسي کینې یو 5 روپۍ د ورځې چا غریب له ورکوې دا په اشنغر کې یو مولا یو خان ته ویل ورکوې او بیا به خدای دغه کړي خدای دې کور وران کړه چې کور دې وران شي 5 روپۍ د چا غریب له ورکوه دا خو هغه سټیج کې وي چې کوم سړی په داسې مرض کې مبتلا وي چې د دنیا ډاکټران ته ناامیده وي چې دا سړی عمر له جوړېږي نه بالکل او د دغې نه به دی مري نو هغه دپاره بیا دا ده چې د سرسایي عمره پیسې به د یو روجې کفاره ورکوي نو سړی تبې ونیو یا څه بدني بیمار دی 2 روجې 4 شپږ دی وخوړې روجې نه پس ته بیا ونیسي که نه هغې دپاره کفاره کوم ځای کې ده عزیزانو دې ټولو خبرو ته سوچ وکړئ چې روجې د دغه خلقو د ابوجهل ورته وایي ماشومانو ته یریږئ نه اور ورته وایي شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا اے ابوجهلا شریعت څه شی دی دنیا کې د الله یره پړه کې پیدا کول دي او د سردار کونین د ناموس د پاره ځان قربانول دي نو یاره پکې د کوم ځای ابوجهل ورته گزار کوي ویل گزار ته کوه بیا به دې ګیلۍ په زړه کې چې زه یو یم او دوی دوه ته گزار کوه ابوجهل چې توره راوچته کړه نو یو ماشوم ورته وایي صبر کوه لاندې نه دې دا سپېټی پرانیستی شوې اوبه غورځېږي هغه چې سر راټیټ کو دا سپېټی کته رستو نه د دې یو ماشوم لاس ورته برابر شو په دې ګردن یې ورته توره کېښو وی الله اکبر ابوجهل داس نکوز راوغورځېد
چراغ دو تمام فوج اک بک شو چې داسې چلو. عبدالرحمن ابن عوف په منډه راغی په دې سینه ورته کېناست. وی وایه اوس وی وجنی خو مې وجنی خو د نااهلو د لاسه مړ شما. سر مې وړوکی دی دا مری مې لږه لاندې غوسه کا. د سر کتوله به مې خلق راځي چې لږ سر مې د مری سره غټ ښکاري. گردن یې غوڅ که فی النار والسقر. د ابوجهل زوی عکرمه را منډې کې په دې یو ماشوم یې ګزار وکړو دا ولې یې بیل چې ولې یې بیل کو ماشوم ته د ولي پته نشته. او لاس کې توره نیولې ده منډې را منډې وایي لاس ور پورې ځوړندې چې مازدیګر کې ګوري چې داسې چل دی دا د لاس تلې خپې لاندې کو الله اکبر کو لاس یې وغورځو. پیغمبر ورته ویل دا دې څه وکړه بچیا. و یا رسول الله ستا د مینې تقاضا دا ده چې منډه کې مې فرق راغلی شي. دې لاس مې لیول خراب کړی و ځان نه مې لرې کو چې لیول مې برابر شي. مازدیګر ټیم و د بدر په میدان کې په یو قجوره باندې نیولې روجو والاو د لا اله الا الله محمد رسول الله جنډه ودروله.